ښه اوس زموږ او تاسې درس تر دې ځایه ورسېده چې ریزر سنټکس هم موږ وپوهېدلو څه شي ته وایي او یا هم لیاوټس چې کوم ریزر ویو انجنز څنګه موږ استفاده کوو نو په دې موږ وپوهېدلو. اوس به موږ څه شی وایو؟ اوس به موږ وایو controller data posting to views. ټاپک زمونږ کنټرولر ده. کنټرولر څه شي ته وایي؟ صحیح ده. کنټرولر موږ مخکې تاسو ته وویلې چې دا یو اسینشل پارت یعنې یو ضروري پارټس ده د په ASP.NET MVC کې چې ماډل ویو کنټرولر ده چې د هغې په واسطه موږ کولی شو چې اول چې کله HTTP ریکویسټ ځي نو له کنټرولر سره انټرکشن لري. سمه ده. نو زه ډیفینیشن تاسو ته لیکم. کنټرولرز آر essentially the central unit of your ASP.NET MVC application. It is the first recipient which interacts with incoming HTTP request. So the controller decides which model will be selected, and then it takes the data from the model and passes the same to the respective view. کنټرولر چې دا یو مهم پارت د MVC ده. ASP.NET MVC اپلیکیشن چې کله موږ جوړو چې دا فرست ریسپینټ دی، یعنې اول چې کله HTTP ریکویسټ راځي نو اول انټرکشن له کنټرولر سره کوي چې کوم کنټرولر باید سلیکټ شي، کوم اکشن ده، اکشن میتد ده، او د هغه بیا ماډل سره کمیونیکیشن کوي. ماډل بیا چې کومه ډیټا سلیکټ کړې وي نو د هغې په واسطه باندې then takes ډیټا بیا ماډل په واسطه باندې سلیکټ کیږي، یعنې بزنس لاجک ته ډیټابیس له ډیټابیس له طریقې نه ریټریف کوي. بعد هغه بیرته کنټرولر ته ریسپانس راځي، کنټرولر بیا پاس کوي ریلیټډ ویو ته and passes the same to the respective view. کوم ویو باید ډسپلی شي یوزر ته نو هغه موږ ته څه کوي؟ هغې ته ډیټا پاس کوي. اوس راځو یو نیو کنټرولر موږ څنګه کریټ کولی شو. دا سټاپ کوو، راځو کنټرولرز ته، رایټ کلیک، اډ کنټرولر، MVC5 کنټرولر empty add. دې ته یو نوم ورکوو، فرض کا student controller، او یا هم ورکوو display controller، display std controller add. مونږ سره کنټرولر راغی د ډسپلی std کنټرولر په نامه، او دې کې ډیفالټ یو اکشن میتد ده چې د انډکس په نامه باندې ده. نو اوس مونږ څنګه کولی شو؟ مونږ وایو چې کنټرولر کوم ده ډیټا پوسټ کوي ویوز ته. څنګه کولی شو د کنټرولر نه ډیټا ویوز ته مونږ پوسټ کړو؟ سمه ده. نو هغې ته مونږ میکانیزم لرو، طریقه لرو چې ویو بیک او ویو ډیټا په نامه یادیږي. ویو بیک and view data. سمه ده. دې ته مونږ څه وایو چې view back
and view data is a mechanism. Okay, it is a mechanism to pass data from controller to view. د view back او view data په واسطه موږ کولی شو چې ډیټا له کنټرولر څخه view ته پاس کړو. بعد له هغې نه اوس ډفرنس څه شی ده د view back او view data. دا خو وپوهېدلو چې میکانیزم د ډیټا پاسینګ ده له کنټرولر څخه view ته. view back چې دا ډاینامیک پراپرټي استفاده کوي چې values get او set کولی شي ډاینامیکلی. او view data چې ده یو ډکشنري ده د objects د multiple objects یو ډکشنري ده چې د string په واسطه باندې اکسس کیږي د کی په طور باندې. یعنی view data سره موږ کی استفاده کوو. او view back چې ده ډاینامیکل پراپرټي په واسطه باندې موږ ډیټا اکسس کوو get او set کولی شو ډیټا. اوس موږ څنګه ډیټا پاس کو نو ګورو پریکټیکل اگزامپل کې چې موږ ډیټا ویو ته څنګه پاس کولی شو. اوس فرض که زه یو لیست اخلم هغه محصلین هغه شاګردان چې په سی شارپ کې مشکل لري نو هغوی ته کیدای شي لږ څه مشکله وي دا کوډینګ، خو بیا هم تاسو کولی شئ د سی شارپ سکلز امپروو کړئ. دلته هم انشاءالله کوم مشکل به نه وي. دلته لیست سټرنګ اخلو، زه ورته وایم چې سټوډنټ سمه ده equal to new list of string سمه ده. اوس موږ سټوډنټ ته اډ کوو احمد student dot add ajmal student dot add فرمان سمه ده. دا اډ څه ده د سټوډنټ آبجیکټ پراپرټي ده چې دې په واسطه موږ کولی شو لیست ته نومونه ور اضافه کړو. اوس راځو ګورو چې ویو ډیټا استفاده کوو. ویو ډیټا دې ته موږ مخکې وویل چې د کی په واسطه باندې از سټرنګ کی باندې موږ استفاده کوو. سټوډنټ لیست په واسطه باندې موږ کولی شو د ډیټا اکسس کوو. دلته څه لیکو دا object set کوو. دې کې چې کومه ډیټا ده دا د ویو ډیټا کې set کوو. سمه ده. اول مونږ یو لیست کریټ کړ، string list ده، د هغې object student ده چې student د add property په واسطه باندې موږ مختلف نومونه اضافه کړي دې ته. بعد هغې مو view data جوړ کړه چې هغې ته مو یو کی ورکړله چې دې کې موږ student list سټور کوو، بیا هغه موږ view کې set کوو. اوس راځو انډکس باندې رایټ کلیک کوو، add view ورته وایو، اتوماتیکلی نیم اخلي چې انډکس view ده نو دا empty انتخابوو. بیا هم کولی شو چې همدا my layout هم استفاده کو، مشکل نشته. add view. اوس view کې هغه list of students موږ غواړو شو کو یوزر ته، یوزر انټرفیس کې موږ هغه شو کو. څنګه شو کولی شو نو موږ استفاده کوو مخکې مو ویلې چې ریزر سینټکس نه موږ استفاده کوو. راځو فار ایچ لوپ نه استفاده کوو. var student سمه ده، var student and صحیح var student and what and view data. view data کې چې کوم څه موږ لرو چې د student list په نامه ده as list of what string. دا اوس موږ څه وکړو د فار ایچ لوپ په واسطه باندې موږ یو وریبل student کریټ کړ یا ویلو شو object رقم
بیا ویو ډیټا کې چې کوم د ویو ډیټا کی نوم ده دا کی به هلته تاسو باید استفاده کړئ بالغ ورته یو لیست آف سټرینګ ده نو دا مونږ کولی سو چې اول یو ان آرډر لیست واخلو په HTML کې انشاءالله تاسو دا ویلی دی مشکل به نه وي بیا مونږ په لیست کې ډسپلی کوو څه شی آت student په دې student کې چې کومه ډیټا ده هغه ټول ماته د لیست په تھرو باندې ډسپلی سمه ده کنټرولر run کنټرولر مونږ سره څه شی ده د کنټرولر نوم دلته د کنټرولر نوم ده ډسپلی std کنټرولر ډسپلی std او میتود نوم انډکس ګورو احمد اجمل فرمان الله تاسو کولی شئ په ویو کې دا انډکس تغییر کړئ list of students ریفریش نو تاسو وکولی شو چې د ډسپلی std کنټرولر نه او د هغې اکشن میتود په واسطه باندې تاسو ډیټا ویو ته پوسټ کړئ او بعد له هغې نه ډسپلی کړئ اوس که وګورو نو ویو بیک په واسطه موږ څنګه کولی شو دې کې خو موږ وکتل چې کی په واسطه باندې اکسپټ کیږي as a string چې یو ډکشنري د آبجیکټس ده اوس راځو موږ دا ریموو کوو موږ وویلې چې ویو بیک د ډاینامیک پراپرټي څخه استفاده کوي ویو ډاټ فرض که std ورته لیکم او student سمه ده دا موږ ورته ولیکه بیا راځو ویو ته ویو کې کم تغییرات موږ باید راولو ویو کې دا ټول موږ ریموو کوو صرف د ویو بیک ډاینامیک پراپرټي چې کوم ده std صرف همدومره تغییرات راولو سمه ده رن دلته کنټرولر ډسپلی std انډکس ګورو بیا هم هماغه ډیټا موږ ته په لاس راغله نو موږ په دې وپوهېدلو چې ویو بیک او ویو ډیټا د څه شي له خاطره استفاده کیږي د ډیټا پوسټینګ له خاطره د کنټرولر نه ویو ته چې ویو بیک ډاینامیک پراپرټي څخه استفاده کیږي او ویو ډیټا چې کوم ده هغه از سټرینګ اکسس کیږي د کی په واسطه باندې اوس زه فرض که یو کلاس جوړوم او پراپرټیز استفاده کوم د هغې په واسطه باندې زه غواړم کمپلیټ آبجیکټ پاس کړم د یو کلاس او هغه د ویو بیک په واسطه باندې زه ډیټا ډسپلی کړم په ویو کې راځو ماډلز ته کلاس په ماډل کې کریټ کوو چې بیا وروسته بیا موږ هم ګورو چې بزنس لیرز څنګه کریټ کوو او کلاسز کریټ کو چې ډیټا اکسس له خاطره هغه هم موستلی ماډلز فولډر لاندې کریټ کوو خو ضرور نه ده چې باید د ماډل فولډر لاندې کریټ شي تاسو بل فولډر هم کریټ کولی شئ دې له خاطره راځم نیو کلاس student.cs دې کې زه پراپرټي اخلم پراپ ډبل ټاپ ID تاسو چې کله پراپ ولیکئ دوه ځلې ټاپ پریس کړئ بیا ټول پراپرټیز هر څه راځي دا موږ سره کلاس شو دوه پراپرټي ID او نیم پراپرټي موږ پکې واخیستل سمه ده اوس راځو کنټرولر ته چې کنټرولر کې موږ کوم تغییرات کولی شو راولو نو دا ټول موږ څه کوو ریموو کوو موږ سټوډنټ کلاس ولې نه راځي موږ باید د هغې نیم سپیس موږ استفاده کوو
MVC part 1 د اپلیکیشن نوم او ماډلز دا څه شی سو نیم سپیس سو سے کوم ټول کلاسز د کې موجود دي اوس موږ لیکو سټوډنټ ګورو د سټوډنټ کلاس راغی د سټوډنټ آبجیکټ اخلو student dot id دا کومه پراپرټي ده دا هغه پراپرټي ده چې موږ په سټوډنټ کلاس کې جوړ کړي id او نیم چې د سټوډنټ د کلاس سټوډنټ آبجیکټ په واسطه باندې موږ هغه اکسس کولای شو id 100 student dot name زلاند semicolon سمه ده نو ویو بیک هم کولای شي او سیم پریک دی هماغه سټوډنټ اکسس اوس دا اسټډي چې ده دا د ویو بیک یو ډاینامیک پراپرټي ده چې دې کې موږ د سټوډنټ آبجیکټ پاس کوو بیا هغه ډیټا موږ پوسټ کوو ویو ته او ویو کې موږ هغه ډیټا ډسپلی کوو اوس راځو دا کوډ کلیر کوو دلته لیکو var آبجیکټ اخلو سمه ده نو دلته د MVC part 1 dot models dot student class view bag dot std صحیح شو اوس په دې اپلیکیشن کې په ماډلز فولډر کې د سټوډنټ کلاس چې کوم ده هغه د ویو بیک std پراپرټي په واسطه باندې زه غواړم اکسس کړم complete object منګه پاس کو ویو ته id is what at obj dot id سمه ده دا obj کې موږ دلته کلاس ته دا کاسټینګ وکړه موږ تاسو کنورژن او کاسټینګ په سی شارپ کې ویلای ده نو دلته موږ کمپلیټ آبجیکټ پاس کوو کمپلیټ لیست اف سټوډنټس پاس کوو نو موږ د کمپلیټ کلاس ته دا ویو بیک پراپرټي چې کوم ده دا موږ کاست کړله او وایو چې په دې پراپرټي ریلیټډ چې کومه ډیټا په کنټرولر کې موږ ټوله ډیټا لرو نو دا کمپلیټ لیست راواخلي کاست کې د کلاس ته او په آبجیکټ کې سټور سي span name is at obj dot name save run راځو مشخص کنټرولر ډسپلی std او د هغې اکشن میتد رن کوو انټر سمه ده انشاءالله وپوهېدلی مشکل خو نشته راځو بیرته دې ته لږ ډیزاین سیټ کوو ورته وڅې بریک رن id is 100 زلا دلته مونږه کمپلیټ آبجیکټ مونږه پاس ک ویو ته دا ویو ته پوسټ ک نو دا زموږ تاسو د ټوټوریال اول قسمت چې پارت 1 و زمونږ وویل چې MVC څه ته وایي ماډل کنټرولر ویو څه ده چې ماډل ډیټا اکسس له خاطر استفاده کیږي کنټرول ډیټا پوسټینګ له خاطر ویو ته استفاده کیږي او ویو هغه HTML کومه ډیټا هر څه دی هغه رینډر کوي او یوزر انټرفیس ته ډسپلی کوي او راوټینګ په واسطه باندې موږ څه کولی شو چې سپیسیفیک کنټرولر او اکشن موږ استفاده کوو چې هغه URL دې ته ماپ شوی ده راوټینګ ته او څنګه یو اکشن میتود کریټ کو د هغې ویو څنګه کریټ کو ریزر سینټکس شته وي لی آوټ یعنې ریزر ویو انجن خپله څه شی ده یو ویو انجن ده چې دا مشخص سینټکس ځانته لري لی آوټس موږ وکتل چې لی آوټ موږ څنګه استفاده کوو د لی آوټ مهم فایلونه موږ ولیدل
بیا موږ ول داسې کنټرولر ډیټا پوسټینګ ټو ویو کنټرولر څنګه استفاده کړو، څنګه کریټ کړو، کنټرولر څه شی ده او څنګه موږ کولی شو له کنټرولر څخه ډیټا ویو ته انتقال کړو. چې د ویو بیک او ویو ډیټا په واسطه باندې موږ کولی شو چې ویو بیک ان ویو ډیټا یو میکانیزم ده چې د ډیټا له کنټرولر څخه ویو ته موږ کولی شو ټرانسفر کړو. چې ویو بیک د ډاینامیک پراپرټي په واسطه باندې عکس کیږي، نیګیټو سیټ ډیټا کیږي پکې. او ویو ډیټا چې کوم ده نو ویو ډیټا بیا یو د آبجیکټس ډکشنري ده چې از سټرنګ اکسس کیږي د کی په واسطه باندې مشخصه کی ځان ته لري. انشاءالله چې کوم مشکل به نه وي تر دې ځایه پورې راتلونکي درسونو کې به موږ لولو چې ماډلز خاطر استفاده کیږي، څنګه کریټ کیږي، څنګه استفاده کولی شو ترېنه، سیشن منیجمنت بیا وایو او ډیټابیسز سره څنګه موږ کمیونیکیشن کولی شو. السلام.